دا دلته کې د دې کپنې ولا کسون دی دی چې کنه مو یادو تاسو ته صدق دی کو سره په اننه یو ټوکن لګیدلې وی یو سٹمپ په لګیدلې وی دی چې په دې کې چې تاسو سره وختلو نو هغه مو یادو تاسو ته دی کو دا ملګری دی دلته کې دا سامان ورګی دا تاسو دی ګلې شه دې کې دلته کې د خپل طرف مو کې حال او جره وای دا کوم ځای نه راغلی خیر ته تاسو سکیم دی بابا دا تاسو سکیم دی ها او تا پیسې ولا ورکلی پیسې به خبره هغه مونږ اصل کې میډیا ولا مونږ مو څه فرض دی کنه هغه مونږ کو غنا چې تاسو سب پروسس دی هغه مونږ کو دا پروسس دی چې نام دی راوخي چې پیسې به ورکړي او سامان به والي ها تاسو کوم ځای کې هغه دی آفس مو کوم ځای کې دی دغه کې ساده دینس پلان کې نو اوس په بوګي وګنا شیخ بابا سره کوم کار کوم نو په بوګي په تاسو چې چلته کې هډ آفس دی کنه نو هډ آفس په بوګي کوم ځای کې دی چې مونږ تاسو اوس هم لاړ شو لکه مونږ د کار هم دی مونږ داسې دی کنه زو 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 ولې په بوګي تاسو پیسې ورکړي ا پیسې خره به وشي مونږ تختو نه مونږ سره یو مونږ تاسو سره یو ها دا خبره داسې ده چې دې دلته راغلي دي دی چې مې اوس په دې نه مخکې زیارت کې په بیا زیارت کې دې مو هغه دی هغه حافظ دی ټیک شو دې نه مخکې دې نه مخکې تم مشر وي ماما جی خبره کو دا وای دا زمون دا نن نو بیا اوس عام مشر شو کنه تم مشر شو کنه دو دا اصل کې دا مین خبره دا ده چې دا یو فراډ دی کنه مین خبرې دی دی موږ سره نه کوي او دا چې کوم دی موږ ته دایي چې شپږ زره روپۍ راکړه په شپږ زره روپۍ باندې تاسو ته مو یاد سودا درکوو صحیح شو لبیک یو ټانکن جوړه ټول خالي نه دی او دا ټول ډاک روسي دی څومره چې هغه دی پیکینګ دی هغه ټول ډاک دی یو په دې کې خالي نه روسي دغه موږ ته دی تاسو ته مو یاد مخې ته راوستلې پوه شوې او دغه ویني دو سوزوکی ګرځي دو پراډیون دی او عزت واسطه دایم چې بالکل داسې سیزونه هېڅکله ونلی دا اوس په موږ ته یی چې دا مو شیخ بابا کې چې کوم دی مو هډ آفس دی نو مو اوس خپل طرف وکړلو نو دی په شو باندې شولي دغه دي لاړلو موږ یې نور طرف ونه کړلو او دی لاړلو هغه ته په بیا ته چې کله یی چې مونه مو شیخ بابا ځای کې چې کوم دی دوکان دی دا مو یې دلته کې راغلي ماما مو اوس دې ځای کې ویلار دی موجود او دغه دي دا موږ ته سیټونه درې هغه کړلي چې تا جوسر راوختو یو د هغه چې کوم دی چات پکیا دی راوختلو او بل چې کوم دی بل څه شی غوسره یو هغه ترور هغه هغه صحیح صحیح نه درې سیټونه ما ته راوختو یو څه پکې جګو هغه غوسره فلسونه وو نو دا یې ما ته ویل چې په شپږ زره روپۍ کې تا دا ټوکن راوختلو تاسو ته مو یې دا سامان دی کوه سامان ما ته ګوډي کې کیږو خو مې دې خپل طرف وکړلو نو دی په شو باندې شو دغه دي لوړلو نو مهرباني کوي دغه شونې د پراډیانو نه ځان ساتي دو پرادونه دې شروع کړی دي دغه شوندې دا څه زنه نامو په کلی کې په کورونو کې بوي چې دې ال د لوړ شي واغه به تاسو ته دا هغه دیر کوي یو للش په تدیر کوي چې کنه په دپ شپا گذر وبوندي تو ته به دا سامان لګرشته مو ته وای استری او یو چات پکې او یو جوسر دا درې سيزونه مو ته وي نو زه تاسو ته دا ریکوست کوم مېرمنې کوي چې د داسې دی پرلیونو نه زیات وساتي موږ دغه یوني دلته راوللو دا تقریبا هغه چې کوم دی تاریخ دی 15/6/2024 نو دا ویډیو تاسو ته شیر کوو چې دا فرالیان دي دغه شان دي فرالیان نه ځان وسطه دا مخونه مو ته مخه دا بکې راوستلو نو مېرمنې کوي بس دا تاسو دي شوالې دي په دې ویډیو دا مو سره کړه او بس ویډیو لایک کړئ او مخکې ثواب دې باندې مخکې شیر کړئ چې نور خلک دغه شان دي فرالیان نه بچي ډیر مېرمنې السلام علیکم